امریکا په افغانستان کې څومره وسلې پریښي د پنټاګون تازه اعلان او طالبانو ته خبرداری. امریکا په افغانستان کې څه ډول نظامی تجهیزات پریښي او تازه یې څه ویلي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. امریکا وای په افغانستان کې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې او تجهیزات پاتې دي. د امریکا د دفاع وزارت یا پنټاګون په تازه څرګندونو کې ویلي چې له افغانستان یې د تګ پر مهال په دغه هیواد کې د شاوخوا 2 میلیاردو ډالرو په ارزښت وسلې او مهمات پاتې شوي دي. سرچینه وایي چې په دې وسلو او مهماتو کې موټرونه، ټانکونه او الوتکې هم شامل دي. امریکایي چارواکي وایي چې تر 300 زره ډیر یوازې ټوپک او نورې لاسي وسلې له پخواني حکومت اوسني حکومت ته پاتې دي. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د هوایي ځواک تجهیزات هم په افغانستان کې پاتې دي او په خبرې د پاتې وسلو او مهماتو لوړه برخه یې د امریکا تخنیکي همکارو ته اړتیا لري چې اوس دا لړۍ ختمه شوې ده او دا چې تر کومه به کارنده وي معلومات نشته دی. امریکا تر دې وړاندې هم ویلي وو چې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې او مهمات په افغانستان کې پاتې شوي دي.